د ټاکنو خپلواک کمیسیون په ټاکنو کې د روڼتیا د رامنځته کولو، د خلکو د رښتینو رایو د ساتلو او د ټاکنو قانون د 88مې مادې له مخې په 8501 محلونو کې چې ستونزمن ښودل شوي وو د هغو د تفتیش او بیا شمېرنې په اړه پرېکړه وکړه. د رایو د تفتیش او بیا شمېرنې موخه د معتبرو او نامعتبرو رایو بیلول دي چې د لوایحو او طرزالعملونو له مخې ستونزې لرلې. تفتیش هغه بهیر دی چې په هغه کې کمیسیون خپل ارزونې د هغو معیارونو له مخې کوي چې د ستونزمنو او مشکوکو رایو په اړه مخکې تر مخکې ټاکل شوي دي او د همدغو رایو په اړه پرېکړه کیږي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ټاکنو د قانون د 88مې مادې، د رایو د جمعبندۍ د 9مې مادې، د تفتیش بیا شمېرنې او د رایو د باطلولو د 9مې مادې د 11 جز له مخې او د خپل 105 پرېکړه لیک پر بنسټ وپتیاله چې د 2423 محلونو د رایو تفتیش او بیا شمېرنه د لړم د میاشتې په 18 نیټه پیل کړي. خو د تفتیش او بیا شمېرنې په بهیر کې د یو شمېر ټاکنیزو ډلو د اعتراضونو او نیوکو وروسته د ټاکنو کمیسیون د 106 پرېکړه لیک له مخې د 4 ورځو لپاره دغه بهیر وځنډولو. د اعتراض کوونکو ډلو له استازو سره د یو لړ خبرو اترو او تخنیکي غونډو وروسته د ټاکنو کمیسیون 116مه ګڼه پرېکړه لیک صادر کړ چې له مخې د رایو تفتیش او بیا شمېرنه بیا له سره پیل شوه او تر دې مهاله په 28 ولایتونو کې دغه بهیر په عادي توګه پرمخ تللی او په 7 ولایتونو کې لا تر اوسه نه دی پیل شوی. تر دې مهاله د 2423 محلونو رای چې د تفتیش او بیا شمېرنې وړ وي له هغې ډلې د 1190 محلونو رای بیا تفتیش او شمېرل شوي او رپورټ یې د ټاکنو خپلواک کمیسیون مرکزي دفتر ته رسېدلی دی. کمیسیون د ورکړل شوو رپورټونو او د تفتیش د چک لیسټونو له ارزولو وروسته د 114 ګڼه پرېکړه لیک پر بنسټ د 1109 محلونو رای بې اعتباره اعلان کړي دي.